ویډیو برته لکسله ساره شواله ها دغه د جمهوریت سماره خلک راغوختي دی ډوډۍ چای پیسې وسې چم نسته مبین صاحب مبین صاحب دا هغه خلکو راغوختي دي لکه تاسو غوندې پخواني جهادیانو ولې داسې جهادیانو دا جهادیانو راغوختي دي او اوس غولولي دي دغلته دا مبین صاحب دا ګورئ مبین صاحب دا د جمهوریت راغوختي وو کنه دا د جمهوریت مظاهری دي هر ولایت ته 15 میلیونه افغانۍ لګړي دي 50 لک افغانۍ چې په یغې ولایت کې په یغې مظاهری خلک جوړی کی او دغه ولس چې دوی دا 15 کال د لوګي نه مرګ تر سوالې ده ودې ولست په هر ولایت کې 2000 زر افغانۍ ورکوي او دا د موږ په خوص ولایت کې ټول ولایتونو کې ګورم موږ تاسو خو د بل ځای اوسیدونکو نه یو خو د دغه خاورې اوسیدونکو ورزنۍ جریانات او معلومات راته کیږي دا اوس د فیسبوک دا لایف حکومت بل دنیا نه ده چې موږ په بل دنیا کې په سپګمګۍ کې لګیا یو خو دغه د موږ تاسو ولایتونه دي کله د قوم ده د موږ خپل ولایت ته د ارګ نه پیسې راغلي دي معلوم مشخص خلک دی غوي تورکل شوی دی غوي فعالان دی مدنی فعالان دی ولایت لروري پیسې ورکړل شوې دي چې مظاهرې تنظیم کی او معلومه څوک چې مظاهرې ته ورزي دی غیر ریټ معلوم دی ته پیسې ورکول کیږي ډوډۍ ورکول کیږي امتیازات ورکول کیږي تا خو اوس دا خلک ولې د موږ سترګو ته خاور راشین دي موږ خو د کوم بل ځای نه یو راغلي نه کومه په بل دنیا کې ناست یو چې دوی د موږ خاور ته سترګو ته خاور راشین دي دوی لګیا دي دا اوس نه دا مخکې د څو وخت مخکې به تاسو ته یاد وي چې د کله د غنی او د عبدالله په منځ کې لانجه وه د دوی جمهوریت د خطر لاندې وو هغه وخت کې هم دوی پیسې لیږلې وې پیسې به ولایتو ته لیږلې چې مظاهرې پرې تنظیم کړي دغې ټامیانو ته اوس اخري وسیله همدا ورپاتې ده چې د دغې بیت المال د دې خوار ولس دغه پیسې اوس په دې لار ولګول شي دا به دوی ولایتونو ته لیږي هر ولایت ته لیږي چې په هغه ولایت کې د جمهوریت ملاتړ مظاهره وشي خلق را ټول شي بیا دای وای زادي جهادیان دي جهادیان دا دي جمهوریت حاصل د جمهوریت وایم دیتا خلق په پیسو اخستل ووټ په پیسو اخستل جرنالیست په پیسو اخستل منی فعال په پیسو اخستل درباری مولا په پیسو اخستل رسنۍ په پیسو اخستل هر څه په پیسو اخستل او تب په دې ملت واخ کوي خو څومره پیسې چې ته د خلکو په اخستلو مصرف کوي د ایغه په سل چنده به تبیا غټه هم د دې ولس نه د دې ولس د خلکو ته چې کوم څه ته ورکوي دا بیا د دوی نه ته واپس د دې په څو چنده ته اخلي دا د کپیټالیزم سیستم هم داسې ده چې د ولس نه سرمایه تاسو اروپایي هیوادونه وګورئ امریکا ته لاړ شئ اروپا د اروپایي هیوادونه وګورئ خزی دی ګورئ خزی څومره شاقه کارونه چې په اروپا امریکا کې دغه خزي کوي سخت سخت کارونه کوي دولس غنټې څوارلس غنټې اتلس غنټې هغه کوي دا وظیفه کوي اتلس غنټې د په یوه کمپنۍ کې په یوه کارخانه کې وظیفه کوي او دې ته چې تنخواه ورکول کیږي د هغې د تنخواه نه بیا انشورنس ځان ته ترې کټ کیږي یو ټیکسي ځان ته ده بل ټیکسي ځان ته ده بل ټیکسي ځان ته ده په مختلفو نومونو همدا تنخواه چې اتلس ساعته دي مزدوري کوي دغه د اتلسو ساعتو مزدوري بیا همدغه کاپیټالیزم همدغه سودي نظام دای واپس د دې نه اخلي دوی ته ډېر کم شی ورکوي د ورځې اتلس ساعته مزدوري کوي د اتلس ساعته وظیفه کوي د ورځې اتلس ساعته دوی ته په ساعت تنخواه ورکول کیږي په ورځ هم نه ورکول کیږي که په اتلسو ساعتونو کې دي اوله ساعته وظیفه وکوله یو سات غیر حاضر واغد یو سات پیسې ترې کاټ کیږي تا او بیا چې کله دته تنخواه ورکول کیږي د بانک ټیکس ځان ته د بجلی ځان ته د ګیس ځان ته د ټلیفون ځان ته د روغتیایی خدمتونو ځان د ډیر کم شی پاتې کیږي هغه بیا د نظام ته ځي د دې نظام پر راس کې چې څوک د میلیارډر ده چې هغه پرون میلیونر ونن میلیارډر ده سبا د دې سرمایه د حساب نه وځي هغه دغه سي په مخ روان ده دغه سي سرمایه زیاتیږي په جمهوریت کې خلکو ته پیسې ورکول کیږي په پیسو اخیستل کیږي په ډیر کم شي اخیستل کیږي ډیر زیات پیسې هم نه ورکوي غنی د خلکو ته ډیر پیسې نه ورکوي دا ټامیان په جمهوریت جمهوریت کې ډیر پیسې نشته کمی کمی ورکوي خو خلک اخیستي دي خلک اخلي
د دې په خاطر چې دوی په دې ملت واکمنان پاتې شي. همدغه پیسې چې دوی مصرف کوي، پرون چې غني $200 میلیونه مصرف کړی دی په خپل انتخاباتي کمپاین، د کوم ځای نه مصرف کړی دی؟ کومه په هغه لوګر کې د پلار ځمکه خرڅه کړې ورته؟ خو دا همدا د دې ملت پیسې دي، همدا د دې ملت بیت المال ده. او څومره چې مصرف کړی وي د هغې په سل چند پیسې وګټلې او روان دي. تاسو وینئ خبر رسنی چې د ډالرو بکسونه د افغانستان امریکایي رسنۍ پر وغږېدې، سیګار راپور پر جوړ کړ، سیګار چې د افغانستان نه د ډالرو بکسونه او د سره زر د افغانستان نه وځي په قاچاقي ډول. په قاچاقي ډول یې څوک باسي؟ زه یې باسم، ته یې باسي، دا بل بیچاره افغان یې باسي. هغه بیچاره خو چې تیرې ته خیږي، یو چاکو چې ورسره وي پنځلس ځایه تلاشي کېږي، یو وړوکی چاکو تیرې ته نشي خیژولی، دا څوک خیژوي؟ دا همدا ټامیان چې په واک ناست دي، دغه د سرو زرو او د ډالرو قاچاقي باندې روان کړی ده. دغه ډالر دوی وباسي دي، د خاورې نه روان کړی دي. دا د جمهوریت حاصل ده، دا د ټامهوریت حاصل ده. بالکل مبین صاحب، د ارسلان نوبت پکتیا ډیر وخت ناست دی. ارسلان مهرباني وکړه. ارسلان، ارسلان پکتیا. سلامونه مبین صاحب تاسو ته، او شاهین صاحب کار سعید خوشی تا سٹوڈیو کی ټول ملک دا سلامونه. وعلیکم السلام. ها مبین صاحب، تاسو دا خبره کوئ چې موږ افغانستان ته راځو، اسلامي امارات راولو. نو دا اسلامي امارات خو اول خو دا زنه منما، نو ته په زور باندې منی دا به څه کوست یې نه منی وسړه دا خو زه تعالی پښتنه کوم سره مخسول. اور بل خبره تاسو د امریکایانو سره، بل خبر دغه دا تاسو د امریکا کوم تړون وکړو، تاسو شو جوړ کړی د امریکا ما دغه سبا د امریکا وی چې زه نه وځم، نو بیا تاسو هغه څه پیدا چا خبر وای وادرم تر ما ډول نه وال اور ور چې نه وته خو تم افغان ته بم را سره سي مونږ بم سو بیا به لساره پی شروع کو ته به بیان کې جنگ را سره امریکا نو ما څه پیدا زه سبا امریکا د سره ته ما وای نه خو تا امریکان د امریکان چې راځي دا خور مور خویندې جماعت ممبر دا خو تم باندې حق لري دتی به تم راسې دتی خو بیا خو نه وتل د بانه به ختمې ته به هم پې شروع وکې که نه نو د امریکا زم د افغانستان کې ما کور ته نه راځي. امریکا امریکا خو یو کور ته ورځي چا توپک یا سره جنګیږي او که نه خو امریکا هماغه کور ته ځي. تا په خپل هر څه منلي دي، اوس فرض کړه یو سړي ته وایي دا زهر وخوره که نه ولم دی چې سړی په خپل خوري ویشتلو ته څه ضرورت ده؟ تا دا زهر خپل منلی دي، دا دیموکراسي دی خپل منلی. هر څه چې امریکان درته وایي هغه منې، نو تا کور ته چیش ته راځي؟ لیونی دي چې خپل کسان وژني. امریکان د هغه چا کور ته ځي چې څوک امریکان وژني، توپک ساتي، داشکې ساتي، د امریکانو د وژلو وسایل ساتي. امریکا هماغه کور ته ځي. ښه ته کرا دې په جي باندې کینه که عمارت دی نه منم، خیر ده مې منه، صحیح ده، هېڅ پروا نه کوي، زور نشته سره. او دا بل رور ته واخ ورکه چرته نو هدا یاو دی پکې نه مانی. السلام علیکم. و علیکم السلام. په وین سه مې اوس ول کې امارات قائم شو په افغانستان کې دا بل لازم کیږي. یاد هغه دا چې په سعودي عرب کې دا ابو جهل کرنا دی غلو ټټي جوړ شو په افغانستان کې د امارات په واخ کې چې قائم شو دی ډاکټر نجیب کر دا شی پته ده باید د کرنا غلو ټټي جوړ شي. خیر دی وید وی میاشتې تنخواه به زه در ولګم. دا خو به زه درته وکړم خو دا پیسې زر راولېږه. دا خو هسې مونږ نیت کړی مال په خپلو مصارفو به وکړم، خو چې تېر رالېږي نو بیا به نور زیات پې ور جوړ کړو. دا څه نقشه به ته خوښه کې پیسې زه در لګم انشاءالله چې داسې غلو ټټۍ ته نه جوړه کړو چې مهرباني ډاکټر تڼیوال صاحب مهرباني وکړه. د افغانستان خانای ولسمشر د ګوره مکوي توهین. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیره مننه چې اجازه مو راکړه. ما ته فقط دې د کې اجازه راکړه، مهمې خبرې خو تاسو وکړې جمهوریت په دې نورو شیانو باندې. خو زه راځم دې تاسو په داول سر کې خبرې وشوې د یتیمانو د کونډې په باره کې، که اجازه یې دوی خبرې وکړم. زه به د ټول اسلام پالو نه د تاسو د لایف نه خواهش کوم، د ټولو افغانانو نه چې په هر قسم کولی شي حد عقل دی و یتیم کفالت په لاس کې واخلئ. حتی یو کلام کتابچه چې ورته ولېږئ، نور څه نه، یو کتاب کتابچه، یو کلام، یو بوټ چې دا ورته واخلئ. دغه ورونو که تاسو بل ځای کې ناست یئ، اروپا کې ناست یئ، بل ځای کې مستقیم په جهاد کې نه یئ، زما فکر کری صاحب دا تاسو ته تشریح کوي چې دا مستقیم جهاد دی.
دا کار وکي او مونږ دا نو وایو چې مونږ صرف د اسلامي امارات ګوره یو خو دا غړ د افتخار ځای دا دی چې تاسو ماته وښایئ چې د اسلامي امارات د شهیدانو یوه کونډه چا ته لاس نیولی یا کوم بچی چا ته لاس نیولی په دې باندې افتخار کوو مونږ زمونږ کونډې په عزت ناستې دي بچیان یې په عزت ناست دي دا د الله برکت دی نصرت دی چې داسې اسلام پال شته دی چې دې خلکو سره په هر وخت د خپل ډوډۍ خپل اوبه ورسره تقسیموو دا مې یو خواهش و د ټولو اسلام پالو وروڼو نه نور څه نه لرم نوره خبرې تاسو وکړې ډاکټر صاحب محترم الله دې تاسو ته مجر در کړي تاسې هم کې صحیح مې په دې برخه کې الله دې ستاسې خواري قبول کړي مبین صاحب ډاکټر صاحب محترم هم الحمدلله د موږ دی د یتیمانو د کفالت د برخې وغوښنه برخه الحمدلله دی هم لري د لسو یتیمانو کفالت د په غاړه د الله رب العالمین د ته اجر ورکي او د نور افغانانو ورونو نه هم د موږ غوښتنه ده موږ الحمدلله دا بنسټ چې دا ملګرو ته معلومه ده چې موږ سره په رابطه کې د موږ یو ډېر شفاف سیستم ده الحمدلله چې چای و روپې هم را لګلې د موږ ته یو افغانۍ هم را لګلې ده هغې ته مو د هغې ثبوت ورکړی ده چې هغه په ځای مصرف شوی ده الحمدلله نو الله دې د ورونو سره کومک وکړي الله دې دوی ته اجر ورکړي مخته رمضان روژه را روانه ده الحمدلله چې موږ پروګرامونه لرو هم د دوی نه مونږ خواهش دا ده چې د دې کونډو یتیمانو د دوی لاسنیوی وشي او دا رمضان د دوی هم په خیر تیر شي او په خوند تیر شي لکه څنګه چې موږ تاسو تیروو ډېر ښه الله مو قدر کړي عزتمن شي ښه زاهد افغان صاحب مهرباني وکړه زاهد افغان مایک مخلص کړئ زاهد افغان زاهد افغان غږ شته شاهین صاحب نه مبین صاحب غږ نشته دی غږ دې نشته زاهد افغان ور تندر دا دبل لاسه ته بابا غورغوري دی که تندر دی نه پیم تندر دمانه چلاندې ده دندارې که تندر یې مایک پاس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام موضوع مو په صدا موبیله موضوع مو په جمهوریت شلیدل یو پاشل جمهوریت مردار جمهوریت په شلو کلو کې مونږ ته څرا کړل نو دا جمهوریت خو په امریکا کې نه ده دا خو په افغانستان کې دا افغانان دغه مسلمانان سینه نوي پیسه دا مسلمانان دي دغه په خپل ګډون سره دا جمهوریت کوي نه په اسرائیلو کې نه په امریکا کې افغانان جمهوریت غواړي کنه خوند دا افغانان څه غواړي خو دغه افغانان په کشبن کې دا نور خلک ژوند نه کوي افغانان رښتیا هم افغانان جمهوریت غواړي د جمهوریت څه ورکړي دي شلو اسلامي جمهوریت غواړي اسلامي جمهوریت نه کوي جمهوریت او سړی اسلام مدنن جمهوریت کې ولي د بسم الله نه سویلای اسلام مراته معلوم ده چې شړنګا بابا د سره خم مسلمان ده د تاجد منځ په اشراق کې کې د اشراق د مازیګر کې هغه خو سره معلوم وي د اسلامي ټکی یو طرف ته په قادر کې د جمهوریت سمانا اسلامي جمهوریت ګډون یوالای ام پزيري جمهوریت ها د جندن د یو دغه جمهوریت کې خود سم ستوروره چې خزه او د نر حقوق یو شې دي کنه دا څه نسته ده خزه خدای خزه پیدا کړه ده نا اسلامی جمهوریت اسلامی جمهوریت خو سید خو اسلامی جمهوریت ده کنه د اسلامی جمهوریت دیموکراسي ده د خزو د نر د حقوقو د درګر د چغي وې د حکومت په منکریګه خو ما لکه اوس په اردو کې خزستا کنه په ادارو کې خزستا کنه ستادي ولې هر نظام ټول نړۍ کې ستدي په ټول نړۍ کې ستدي سایس نړی پریک د افغانستان بسراونی سو ولا د نړی سره اسلام یو اسلام خدا ټول نړی خو یو ارته اوس خو ما خو موضوع په افغانستان ده د افغانستان کې خو جمهوریت ده صحیح شو خزو د نر حقوق یو دی اردو عسكر دفترو کې بعد یو نه دی هر یو په خپل ځای باندې صحیح شو هر یو په خپل خور دی په کومه اداره کې کار کوي نو ستا خزه په ایرامډې کې و درېګه کنه خو د جمهوریت غواړي زه خو جمهوریت نه غواړم خزه دی په اردو کې په کوم منصب باندې فائزه ده ها فرض کدان دنه مور دی پارلمان وکیل ده کنه ته جمهوریت غواړي وروره زی نه غواړم ما جمهوریت مردود ده ګوره تا باندې په خور دی و درېګه جمهوریت غواړي خور دی په اردو کې عسكر ده منصب دار ده امنیت قماندان ده په کوم چا کې ترجمان ده چې رزق حقوق مساوي دي په جمهوریت کې مهرباني وکړه غوسه کې جمهوریت منی
هر افغان نه دغه خپل خور دی په کور کې میرمن دی اجازه ورکوي چې لاړ سي پاسکارو کې کارو کې خپل خبره کوه خور ته دا اجازه ورکوي میرمن ته دا اجازه ورکوي چې لاړ سي په ملي اردو کې آیا ته خپل خور ته اجازه ورکوي انتحاري په خپل کالو کې زه جمهوریت نه منم زه دلال نه یم زه دیموکراسي نه منم هغه چې جمهوریت منی اول به له کور نه منی زه اسلامي نظام منم اول په کور کې عملي کوم د ما بچای باید سبق وای جمعه ته لار 15 وخت منځو او کې میرمن می ټول شرعي قوانين په ځان باندې تطبیق کی صدر او کی پرده او کی حتی د مال ورور نم باید پرده او کی ځکه اسلام مرتویل صحیح شو زیل کور ته چې جمهوریت منی ورور اول به د خور لګي یا به شاروالۍ ته یا به سیکس ایجوکیشن ته لګي یا به کوم هوټل کې لګي چې ویټر سي ځکه باید کار وکي یا به په اردو کې یا به په پولیس کې دا نشي کېدلی چې نور خلکو ته جمهوریت او د تاسو د خور نوم د تا خور پرښته ده لیکن دا په اردو کې چې کار کوي دا ټولې ډمې دي ولې غوسه کېږي د وطن ګوند مهرباني وکړه جمهوریت مونږ ته څه راکړي دي سلامونه ټولو ته خدای دې وکړي ټول جوړ روغ او صحتمند اوسئ ګوره په اسلام دین کې جمهوریت دوستم سے پمنگ واکمنی گی شړنګا شټا سره چې په مونږ واکمنيږي ټامي موهب چې په مونږ واکمنيږي د دې واکمنۍ حق مونږ هم لرو واده ورته ښا جمهوریت څه درکړي نماغه دې جمهوریت څه درکړي د لیوانه عدالت والا کړه ترانه کې دا نور لایفونه نه دي چې ته په کې چالان دی توهین بکې مهرباني جمهوریت څه درکړي جمهوریت یا امیدر تویل از دا خلو دا سی خورتا خورتا مکاو جمهوریت منی خالق خبری تا پریدا ولی تا سی دونه داری جمهوریت منی دی جمهوریت پل جمهوریت منی دی جمهوریت پلوی بلکل منم که تا سی مکتا خبری تا مکتا خبرو ما داری جمهوریت منی ودرگا نو سی جمهوریت منی جمهوریت باندې میان یې په کور کې کزنانه لري د کور څومره غړي مو زنانه په دې حکومت کې کار کوي مې زنانه باندې خبرې ما کاوه نه جمهوریت کې د دوه نه چې منی افغان افغان يم خو ته به غیرت یې جمهوریت منی جمهوریت به غیرت ولا و درېګه جمهوریت سي منی کور دې په کومه اداره کې کار کوي خزه دې په کومه اداره کې کار کوي دا خو څه بده خبره ده جمهوریت منی کنه جمهوریت منی اورورا جمهوریت منی ولی په شر میگه جمهوریت منی دیموکراتی سیکولاره دی بل چا دی پاره خوخوی ملالی شنواری که کاغذونه مندی او خپل خور مو په کور کې کنه ولی دفاع وزیر دی څه ویلې دا کاغذ دسته تاو کم بیا دبی دی ما پیو خلک لورګانی به د تاسو سره سکرتر وي تاسو به مزې پې کوئ د تا لور به په کور کې ناست دا څنګه جمهوریت ده دې نه ښکاري چې دا جمهوریت ناکام ده دا جمهوریت مردود ده دا جمهوریت فاحش ده ځکه ته پکې خپله خور نه شي زغملی او د بل چا به د تا په څنګ کې ناست دي دا جمهوریت نه منو مونږ وروره د جمهوریت معنا سیکولاریزم د جمهوریت معنا و په هر کې مې ولیده هر کې مې ولیده ولې نه پوهېږم جمهوریت د خزی او د نر حقوق یو شای هیڅ څوک حق نه لري چې په خزو باندې پرده وکړي په کور کې کینی خزم باید کار وکړي سړی دغه ته جمهوریت وایي که سړی ټیکټر چلی خزه دیم چلی دغه جمهوریت ده که سړی اشپزی کوي په هوټل کې ویټری کوي خزه دیم کوي دغه ته جمهوریت وایي وا دې ورې ته ټوپونه ما دا سی ور در باندې بال سیستر جنرال صاحب جنرال صاحب جنرال صاحب د خلکو لوران راو بوسي موډلینګ پکې یو ول خپل خور مور او بوسي موډلینګ دی په وږي د خلکو لوران دی راو بوسي څنګه زور در کې شاین هر والی ته شاین صاحب هر والی ته دوی لمړی مرستیاله ټاکلې ده دغه لمړی مرستیاله د چا لور ده کنه ده د چا خور ده کنه ده افتخارم په باندې کوي خو یا به د تا خوري
یا به د نصرت افغان خوري، یا به د قریسا خوري، یا به دغه اروپا میشتي سکشویان او فلبرایټان د دوی خویندې به، یا به په کابل کې د ځینو بې ضمیرو مردګوانو خویندې. دا خو د خرې لورګانې خو نه دي، له سپۍ نه خو نه دي پیدا، خو همدغه د تاسو خور او مور ده، د والي معاونده ده، په پارلمان کې ده، په دفاع وزارت کې ده، د عسکرو شهوت پوره کوي. نو دا څوک دي؟ او که چیرته جمهوریت نه منې، بیا خو اسلامي نظام دی، دی بدیل اسلامي نظام کې به د ستر وي حیا. حتی تعلیمي نصاب که څوک جمهوریت منی، د کابل په پوهنتون کې یا په نورو امریکایي پوهنتونو کې، لکه د عصمت قانع لورم پکې وه که نه، هلته هلک او ښځه، یو هلک یو جلۍ، یو هلک یو جلۍ باید څنګ په څنګ کېږني. هر رقم څه چې کوي څوک اجازه نه لري چې ورته وایي ولې، ځکه دی کې په انګلیسي کې دې ته وایي ګرل فرینډ. ګرل فرینډ مطلب دا چې مخکې له واده چې هر څه کوې کوایه. صحیح ده، واده ورېده. نو د امریکا په پوهنتون کې تعلیم حاصل کړي جینکۍ چې د عصمت قانع لورم پکې ده، هغه به څنګه له داسې یو پوهنتون نه روغ او پاکه راووزي؟ دا یا خو عصمت قانع لور نه ده نرښځۍ ده، یا یې په اڅان کې چې هلک یې ګرل فرینډ ده هغه نر نه ده. دا خو کېدای ځکه شریعت منې کړي دي همدې دپاره، داسې کوم خیانت کوم جرم ونهسي، زنا ونه کي، بل څه هغه ونه کي، د همدې دپاره وایي چې په کورونو کې کېنئ، د قرآن حکم ده له کورو د باندې مه راوځئ. نو د عصمت قانع لور یا داسې نور خلک چې په پوهنتونو کې سبقونه ویلي دي، دیموکراسي او د جمهوریت علمبرداران، هغوی دې موږ ته ثابت کړي وروره دا څنګه جمهوریت ده. خپلې لورګانې مو په عسکرو کې کار نه کوي، د بل چا راولئ. عجیبه خبره ده والا، په دغه ګرین ویلج کې چا کار کوه؟ یو انجلۍ چې د امریکانو ترجمانه وي، د هغه به څه حالات دي؟ جمهوریت هم منې او راسه وروره ګوله. بیا جنرال صاحب یوه بله خبره هم ده، د بګرام کې د قابونه د امریکانو څوک مینځي؟ همدغه افغان ښځې مینځي، همدغه خلک مینځي، د محب لور ده، یا د صالح لور ده، یا د غنی لور ده، یا د پارلمان د پاروکش د وکیل لور ده. دا خو له اسمانه نه دي راغلي، دا خو له سپۍ نه نه دي پیدا، خو همدغه خلک دي. عجیبه منطق ده د دوی. شاهین صاحب والا چې تا هغه لرګی ماته راکړه، منصور صاحب لایف سره راځي، مایک مو بندوي، مایک مو بند کړئ منصور صاحب. زاهد افغان مایک دې خلاص کړه. زاهد صاحب آواز دې نشته وروره، نه پوهېږم څه غلې. ښه، قاضي صاحب محترم مهرباني وکړه. احترامات او سلامونه ستر جناب مبین صاحب تا ته، او شاهین ورور ته، ډاکټر صاحب، زاید ورور، او ټول د سټوډیو داخل د باندې اورېدونکو لیدونکو ته خپل احترامات او سلامونه وړاندې کوم. راځم دې ته چې دغه خسان چې هغه د کابل ادارې مفسد ادارې په دننه کې کار کوي، او یا د امریکایانو او د نور کوپری نړۍ د مونږه خاغه په جمهوریت باندې د جمهوریت سمونه په شلو کلونو کې مهرباني جمهوریت تر اعظم دا ټوله کسان چې دی اغا ټوله جمهوریت په ظاهر باندې یو رقم تعبیری، لیکن په حقیقت کې هغه بل رقم تعبیروي. کراځو دې ته جنرال صاحب چې د دوی په اساسي قانون کې وښځو او نرو ته مساوي حقوق ورکړل سوي دي، دا ماده د دوی د اسلام او د شریعت د چوکاټ څخه وتلې ده، ځکه د شریعت په چوکاټ کې د نر حقوق هغه د ښځې سره نه دي مساوي. نر کولای سي امامت کولای سي، نر کولای سي هغه د خلکو دپاره مقتدا سي، نر کولای سي چې هغه د یو ملک د پاره امیر وټاکل شي، لیکن د ښځې حقوق چې دی هغه دا دي چې هغه په کور کې د کور خدمت کوي، د کوچنیانو خدمت کوي، د کوچنیانو روزنه کوي، او بل الله د دوی حقوق تمیل کړي دي په دې باندې چې د نارینه هغه د دوو ښځو مساوي ده په شاهدي کې، په حقوقو کې، په میراث کې. نو دا د دوی تعریض د دوی د اساسي قانون پر اسلام باندې، دا د اسلام څخه وتلي خلک دي. جمهوریت معنا کوپر، جمهوریت دیموکراسي معنا د اسلام څخه کجروي، د
د اسلام څخه یاراز دا واقعیت د طریقه ده راځو دې ته د دې جنرال صاحب د دې دغه موږ وینو چې دې ټولې په حشی بد عملی حتی ټول که په پانتونو کې دي که په نورو ځایو کې دي که په نورو دنیا کې دي تعلیمونه کوي لکه تا چې د قانع صاحب خبره د لور دغه یاده کله هغه له نژې واقعیت دغه شې ده چې د قانع لور دغه چې ده هغه په پانتونو کې د نارینهو سره بربنډ فلمونه لري او په ډیرو قسمه قسمه بد عملیو باندې د شریعت په نکاح سره وتلی مهمه چې ته مې لاس واروړه مهم چې ته مې لاس واروړه په خلکو ورو لګېده بل دغه تیمور خان د ډنډه خان دغه څه نومېږي د امانه چې لاندې د شاهین صاحب ډنډر صاحب ډنډر صاحب ډنډر صاحب جمهوریت د افغانستان د مشکلاتو حل ده تندر صاحب مایک پر دې خلاص کړل ته مونږ سوال ته کو تاسو مایک ته بند دا د افغانستان اسلامي جمهوریت د دې مطلب دا نه ده سید سخز حقوق بیل دي د نارینه او فرد خو اسلامي جمهوریت ګوره مونږ ګوره ګوره تندر صاحب مونږ ولې ته په افغانستان کې لکه جمهوریت هغه ده خو مثال مونږ پار کې ولې د غبل هغه د اشرف غنی د تشریفات او رئیس په خپل اقرار او کدي دوستم مولید نور مولید لکه جمهوریت د افغانستان د حل لار ده جمهوریت مخکې کمونیزم او جمهوریت سو حل لار دغه ده دغه قانون ګوره ما خبرته وسه دا کلتور د افغانستان د مسلمانانو ده نه ده ګوره ګوره خطه ما ته وای مشکل حل ده دغه جمهوریت د مونږ د پاره یو قانون ده کنه ګوره کپه دغه باندې سول راضی ګوره کپه دې سول راضی خو نه پی راضی کراتلای ګوره لکه جمهوریت کې خودی خزی او د نر حقوق مساوات دي هر څه مساوي دي دا تو استر وسه ودرګه دي کنه دا تو استر سودی نه دا دي دا راتو استر سودی څو ځامن یا څو لورګان زیګولی تا په خپل ځکه د خزو د نر حقوق مساوي دي کنه څو ور دي لنګون کړه دا ګور از ما خبره ته غوښ نه از ما خبره نه خو بیا قله نر د خزو حقوق یاو دي خزه به د بچی راوړي ته ورته ګورې تاندر وهلې مقابله ور سره وکړي یاو بچی هغه راوړه دوه تر راوړه ها چې هغه خزه دی یاو لور زیګو ته 15 زیګو ځکه تلک تکړه یې ته نه جمهوریت منی بچی نه زیګه لکه چرګه غونډه راوړه دوه راوړه هغه وخت شاهین صاحب جمهوریت منم چې د جمهوریت مدافعین بچی راوړي لکه خزه یې راوړي او بیا جمهوریت منم چې ترڅو یې نه راوړي جمهوریت دیموکراسي نه منم د خزه حقوق مساوي نه دي زکه چې دغه سخت کاری خزه ته پریخه خپل بیغمه مساوي څنګه مساوي ده خزه سره یو ځای بچی راوړی چې هغه یو لور راوړه ته دوه راوړه چې هغه دوه ځامن راوړه ته پنځه راوړه پاس لاغم بیا مساوات منم خدای مخوار نه که په دغه تیزن جمهوریت باندې هر څوک چې جمهوریت غواړي هغه به ماته ثابتوي چې څو بچی په خپل زیږولي څو وارې لنګون کړای ده زړه مدر تل د جمهوریت تر تور ک عجیب خلق دي شاهین صاحب جمهوریت دي خلکو خويند لغي غني غي کرا تاو کړي سي ديموکراسي ده خپل خور نه.